اسلام صاحب دا زیارت پر چکمتا سٹرائک تے اگر از با س صورتحالی آیا مونگا دا پہ خبر کنا مک منڈے خبرہ کو کراچی مارکیٹ خبرہ کو یا دا پورا ملک خبرہ کو ٹول دکانوں نہ بندی یا نا اسپتال مکھتا لگ ڈیر ب کلو وی او پارسل سٹرائک بوی د زیارت دور دی صورتحال دا دے زمون پ نہم جولائی باندھی یعنی 9 جولائی باندھی پراور پنڈے کی کنونشن ہو چپاگے کی پاکستان کیمسٹ اینڈ ڈرگسٹ ایسوسی ایشن پاکستان فارماسوٹیکل مینوفیکچر ایسوسی ایشن پاکستان کیمسٹ کونسل چین فارمیسیز ایسوسی ایشن آف پاکستان ریبڈا انجمن تاجران ادویات خیبر پختونخوا مینوفیکچرنگ ایسوسی ایشن گلگت بلتستان آزاد کشمیر اور دا پاکستان ٹول تنظیموں پدر کے شامل ہوں اور پدر اور رس باندھے با ٹول پاکستان کی دا مینوفیکچرنگ نوالے کے ورپوٹی ریٹیل دکان پورے با لکه دا اسپتال مخه ځکه مون دکان یاد و اکثر لا چې کور کې سمسلې وي ورمنډه کا الارچ مخه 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 دکان کولوي اب هم بندي بالکل به بندي پدې چې دا ټیکس چې کوم دی کنه دا سی ایر ریلیونټ دی چې دې کې با دا کیمست یا دا سومره چې دا فارما بزنس ته دا ټول با تباشی زر دی او ورکوټ شانتي ذکر تاسو ته کوم دغه وخت چې کوم فارما بزنس ته په پاکستان کې دا 600 ارب روپو بزنس دی اور گورنمنٹ آف پاکستان تا ایف بی آر تا دی پمت کے سالانہ 2.5 ارب روپے چکم دے دیتا ملاوی گی نو دی چکم ٹارگیٹ دے تی خیدے نو اگر 3 ارب ہی خیدے یعنی دی 50 کروڑ روپو دا پارا دی دا ٹول سٹرکچر تبای طرف دا کار دا کار ستا سو ندے دا کار دا دوی دے ایف بی آر دا دے پیسے علی چیزا پیسے راگو سر شکریہ